Go, za. Go now. Was, za. Was, za. Ran, منډه. He ran. هغه منډه کړه. هغه منډه کړه. Hug, تر غاړه وتل. Hug me. ما سره تر غاړه وځه. ما سره تر غاړه وځه. Fell, ورتاو. I fell. زه ورتاو شوم. زه ورتاو شوم. Glad, خوشاله. I am glad. زه خوشاله یم. زه خوشاله یم. Left, پریښود. I left. ما پریښود. ما پریښود. Lied, دروغ. I lied. ما دروغ ووی. ما دروغ ووی. Lost, ورک. I lost. ما ورک کړو. ما ورک کړو. I, ما. I quit. ما پریښو. ما پریښو. یم. I am 19. زه د 19 کالو یم. زه د 19 کالو یم. Okay, ښه. I am okay. زه ښه یم. زه ښه یم. Up, بره. I am up. زه بره یم. زه بره یم. Listen, خبره واوره. Listen to me. زما خبره واوره. زما خبره واوره. Thanks, مننه. Thanks a lot. ډیره مننه. ډیره مننه. Try, وازمیا. اور خسه. Try it. دا وازمیا. دا وازمیا. We, مونږ. We try. مونږ هڅه کوو. مونږ هڅه کوو. Won, وګټله. اور ګټل. We won. مونږ وګټله. مونږ وګټله. Why, ولی. Why me. زه ولی. زه ولی. Ask, پوښتنه وکړه. Ask انور. د انور نه پوښتنه وکړه. د انور نه پوښتنه وکړه. Calm, آرام. Be calm. په آرام شه. په آرام شه. Cool, یخ. Be cool. یخ ووسه. یخ ووسه. Fair, عادل. Be fair. عادل ووسه. عادل ووسه. Kind, مهربان. Be kind. مهربان ووسه. مهربان ووسه. Nice, ښه. Be nice. ښه ووسه. ښه ووسه. Beat, ماته ورکول. Beat it. دله ماته ورکا. دله ماته ورکا. Me, ماته. Call me. ماته فون وکا. ماته فون وکا. Us, مونږ ته. Call us. مونږ ته فون وکړئ. مونږ ته فون وکړئ. Come, راځه. Come in. دننه راځه. دننه راځه. Drop, ورتاول. Drop it. دا ورتاو کړه. دا ورتاو کړه. Out, بهر. Get out. بهر ته وځه. بهر ته وځه. Get, راوله. Get انور. انور راوله.
انور راولا. away لری. go away لری ځه. لری ځه. home کور. go home کور ته ځه. کور ته ځه. slow په قلاره. go slow په قلاره ځه. په قلاره ځه. came راغی. he came هغه راغی. هغه راغی. runs منډه وهل. he runs هغه منډه وهي. هغه منډه وهي. help مرسته. help me مرسته می وکړه. مرسته می وکړه. us مونږ سره. help us مونږ سره مرسته وکړه. مونږ سره مرسته وکړه. hi سلام. hi انور سلام انور. سلام انور. hit وهل. hit ټام ټام ووهه. ټام ووهه. hold نیول. hold it دا ونیسه. دا ونیسه. hold on صبر. صبر. hang on انتظار وکړه. انتظار وکړه. good bye د خدای په امان. د خدای په امان. oh really oh رښتیا. oh رښتیا. come on زنو. زنو. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.